بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم وخت مو بخیر په دې هیله چې رک روغ به اوسېږئ د اطلاعات او فرهنګ وزارت لوري د اسلامي هنرونو د نړیوالې ورځې په مناسبت باندې نن دلته په کابل کې یو نندارتون پرانستل شوی دی په دغه نندارتون کې اسلامي اثار نندارې ته وړاندې شوي چې دا خورا ډېر زیات مهم دی تر څو زموږ استاسې ځوانان د دې نه یوه انګیزه او فکر ترلاسه کړي چې زموږ استاسې اسلامي اثار څومره ارزښتمند او څومره مهم دي نو زو د نندارتون په لور درنو لیدونکو د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت له لوري د اسلامي اثارو د نړیوالې ورځې په مناسبت دغلته یو نندارتون جوړ شوی دی په دغه نندارتون کې ډېری اسلامي اثار نندارې ته وړاندې شوي دي موږ به تاسو دغه اثار ښایو د دغه اثار چې د چا له لوري دلته راوړل شوي دي او د مسؤلینو سره به په اړوند خبرې کوو دلته له موږ سره د کاکا جان ولاړ دی دغه خطاطي کوي د اسلامي هنرونو یوه برخه د خطاطي له ده سره خبرې کوو په لومړي قدم کې ځان معرفي کوي زما نوم فضل الله فیضي فیضي صاحب محترم دا راته وایست چې تاسې څومره لاسي اثار لرئ او څومره لیک مو کړی دی زه تقریبا درې څلور سوه اثار لرم دا چې دلته دی په دې باندې څومره لیکلي دي او دا کوم ډول خط دی دا نستعلیق ده او هغه ثلث خط ده او په دې کې نسخ هم شته دا نستعلیق به دې لیدونکو ته وښایو قدرمند لیدونکو دا د فیضي صاحب د لاس آثار دی تاسې کتلی شئ دغه خط نستعلیق خط دی چې د فیضي صاحب د لاس آثار دی د دې نه غوره خوا تاسې نور څومره آثار لرئ آثار خو ډېر لرو تقریبا درې څلور سوه آثار لرم زه اوګلته می څلور اثر یې کی دي هغه هم به عکسونه واخله دا غا تاسو په ملي ارشیف کې خو دلی دي نه دا خو مون سره دین او چیرته چې نمایش سي مونږه نمایش کې دو بیا څوک یې اخلي خرڅیږي څوک نه اخلي تاسو نه پلورئ پلورې که څوک پیدا سي او ارشیف ته هم نه دي سپارئ نه تر اوسه هم نه دي سپارئ تاسو دلته که په نسالک خط باندې مونږ ته یو کلمه ولیکه بسم الله الرحمن الرحیم څنګه به وي تاسو ولیکه درنو لیدونکو کاکا به موږ ته په نسالک خط کې بسم الله الرحمن الرحیم ولیکي دا پدی چې مسلمانو غلامی کړینا دنیا څنګه وران وی پدی علت افغانستان درنو لیدونکو تاسو وګورئ چې دا فیضي صاحب بسم الله الرحمن الرحیم کوم رخکولې فیضي صاحب قلم مو روان اوسې ګډه روانه چې په تاسو وخت جنت افغانستان علوم اکیډمۍ غړی کتابخان فیضي صاحب له ما سره ولاړ دی له ده سره خبرې کوو فیضي صاحب محترم په لومړي ځل زه ګورم چې د اسلامي اثارو نندارتون په لاره اچول کېږي د اطلاعاتو فرهنګ وزارت له لورې دا څومره ګټور تمامېدلی شي ای نمایشگاه آثار میرا هنر اسلامی که فعلا دایر شد ای برای بسیار یک دستاورد درست به افغانستان و به خصوص به وزارت اطلاعات فرهنگ و به تمام فرهنگیان است و ای یک دستاوردی است که مردم از این طریق میتونه فرهنگ اسلامی را به شکل واقعیش ناشناخته باقی مانده بود حالا میتونن که از این طریق بشناسن فیضي صاحب دغه اسلامی آثار د پراخیدا لپاره باید څه وشي این نمایشگاه باید وسط پیدا کنه و به ارتباط سیمینارها و کنفرانس ها از طرف وزارت اطلاعات فرهنگ از طرف اکادمی علوم و از طرف ریاست پوهنتون کابل و خصوصا بخش های فرهنگی که وابسته به وزارت اطلاعات فرهنگ و اکادمی علوم و پوهنتون کابل است اینا سیمینارها و کنفرانس ها را در ارتباط دایر کنند البته سیمینارها و کنفرانس ها به سطح ملی و بین المللی باشه تا مردم بتوانند که فرهنگ اسلامی افغانستان را به طور واقعی آن بشناسند پر نړۍ وړو سر لړۍ او اوچت افغانستان پر نړۍ وړو سر لړۍ او اوچت افغانستان که انګریزو او کورس د خوښي ځای د شنن موږ او تاسې د اسلامي هنر او د معمارۍ هغه نړیواله ورځ کوم یو هغه هم دلته په ډېر شاندارو مراسمو باندې چې دلته د هېواد چارواکي راغلي وو لیکوال راغلی وو پوهان راغلی وو او هنرمندان راغلی وو او ډېرې رسنۍ راغلی وې
نو یو خو مثال انداغه د سدغه ورځ موږ ول منځله نو د دېش کدا وړاندې نه کوو د دې یو مثال موږ وړاندې کوو چې اسلامي هنر آثار او یغه پورې تړلو کوم ژانرونه شې دغه تقوی او دغه د انکشاف لپاره موږ ژمن یو متحد یو او دې لپاره به کار کوو ځکه دا هم د موږ دینی وجبه ده او هم ملی ځکه افغانستان چې دا په اسلامي هنر او تمدن کې هم غنی هېواد ده غنی هنرمندان لري غنی میناتوران لري او غنی ابنی او قصرونه او جماعتونه او منارونه لري نو دغه چې ورځ ول منځل او دغه برخه ته انکشاف ورکول د موږ له اولیتونو ښکاري موږ څو وخت مخکې قطر هېواد کې دغه چې یو نړیوال نندارتون و هلته موږ خپل آثار ورولېږل همدارنګه ځینې ګاونډیو هېوادو کې هم دغه چې نمایشنامې سوي دي او همدارنګه موږ په داخل کې هم په دې برخه کې چمتووالی لرو شورا د هنرمندان هم جوړه کړې ده او د هنرمندانو د تشویق لپاره د هغوی د آثارو د خریداري لپاره او د هغوی د آثارو د نمایش لپاره موږ په هم په خپلې بودیجې او هم له نړیوالو نه غواړو چې په دې برخه کې له موږ سره لاسنیوی وکړي تر څو د دغه خپلو فنکارانو هنرمندانو آثار هنر او فن موږ نړۍ او خلکو ته معرفي کړو درنو لیدونکو دا د اطلاعات او فرهنګ وزارت له لوري چې کوم د اسلامي هنرونو د آثارو نندارتونو دلته دغه نندارتون کې تاسو بیلابیل اسلامي آثار او ارزښتونه ولیدل تر بیا د خدای په امان سمره زیب که کله زړه د اسیا سعادت مله منور